پاسواد دره کې د سخت دریزه او نامنۍ ضد لاریونونو او د سیمې د امنیت په اړه په لندن کې د څیړونکو او مدافع وکیل فضل خان صاحب نظر اخلم چې زموږ بلنه یې منلې ده البته په سکایپ را سره دی فضل خان صاحب ستړي مشي یو پوښتنه اول دا د سواد په اړه کې کوم چې د سواد خلک د خپلې سیمې د امنیت په اړه دومره جدي ولې دومره جدي اندېښمن شوي دي اصلا ډېره مننه دا ډېر کړکېچن حالات چې نن جوړ دي د دې لامل د دې وجوهات هغه زور دور حکم کې چې طالبانو د تحریک طالبان پاکستان د سوات کې خپل ظلم او جبر او بربریت قائم کړی و او د هغې په نتیجه کې نه صرف دا چې په زرګونو خلک یې شهیدان کړي وو بلکې په لکونو آی ډی پی شوي وو انټرنلي ډسپلی شوي وو د ملک نورو سیمو ته تللي وو بې کوره شوي وو دا ځلې عوام په دغه خبره رسېدلی دی په دغه نتیجه پوه شوی دی چې کله که هغوی مزاحمت ونه کړي که هغوی د دې مخنیوی ونه کړي نو د ریاستي ادارو کردار اوس ډېر زیات مشکوک دی عوام اوس هغه باور نه لري د امنیتي ادارو باندې د استخباراتي ادارو باندې ولې چې داسې شواهد د داسې حقایق مخته تراغلي دي په دې نږدو وختونو کې چې د دغه ترخګرو په شا باندې همدغه استخباراتي ادارې د پاکستان ملټري اسټابلیشمنت فضل خان صاحب بالکل که دومره پراخ مخالفت ور سره هلته په سیمه کې موجود اوسي کوم چې مثلا په دې راپور کې واورېدل شو بیا دا د تحریک طالبان پاکستان ډله څنګه دومره قوت پیدا کوي په لږ وخت کې چې د ټولې سیمې امنیت هم خراب کړي او حتی په حکومت باندې خپلې غوښتنې او شرایط هم ومني همدغه خو یې لامل دی همدغه وجوده او د عام وګړو په ذهن کې چې دغه سوالونه راپورته شوي دي د هغې وجوهات همدغه دي تاسو که وجوهات دا دي چې یعنې پوځ ملاتړ کوي پوځ ورسره دا کومک کوي پوځ ملاتړ کوي د پاکستان په قبایلي سیمو کې د پښتونخوا بلکې د بر وطن او د لر وطن دا خو یو مسلمه حقیقت دی چې په پښتون افغان وطن باندې چا داسې یو فورس کله هم حکومت نه دی کړی تر څو چې د هغې په شا باندې څه خفیه طاقتونه نه وي نو دغه خلکو طاقت دی او هغوی سره د حکومت یا د ریاست مرسته او هغه وسایل دي چې کم په ذریعه باندې هغوی د خپل ناوړي هدف فضل خان صاحب تاسو به اوریدلی تیر کال پورې داسې بانې کیدلې چې ګوندې په افغانستان کې بهرنیان دي او دا سخت دریز مذهبیان د هغوی په ضد باندې پاڅېدلي دي او جنګېږي اوس په کابل پېښور او نورو سیمو کې په عامو خلکو باندې دا بېرحمه بریدونه ستاسو په باور باندې څوک یې کوي او د څه دپاره یې کوي بالاخره ګوره چې دا خو اوس دنیا ته نړۍ ته ښکاره شوې ده او ثابت شوې ده چې بدقسمتۍ نه کله د دین په نوم باندې کله د قومیت په نوم باندې دغه افغان وطن خاوره لر او بر ډېره په بې دردۍ سره استعمال شوې ده دغه د دو نمبر جهاد په نوم باندې د پښتنو د افغانانو وینه بالکل داسې د اوبو په شانې توی شوې ده د دغه په شا هغه باداران هغه طاقتور مملکتونه هم دي کم چې د خپل ذاتی مفادات لري او بالخصوص د پاکستان ملټري اسټابلیشمنت د ډالرو لپاره دغه منطقه کې دغه بدامنی او نامنی راولي چې خپل او هدف ترلاسه کړي. دا مې فضل خان صاحب اوس تاسو نن پوښتنه کوله تاسو په دې باور استی او امریکا غږ سره زیات وخت ډیر لوستي خلک په خپلو مرکو خبرو او ارزونو کې داسې ادعا کوي چې د پاکستان پوځ د خپلو مقاصدو لپاره د ډیورن کرښې دواړې خواوې نام نه ساتي ستاسو په نظر باندې چې دا ډیر متيقن استی او سیمې باره کې پوهیږئ د پوځ یا د پوځي حاکمیت مقاصد به څه وي چې په دا رقم نامنۍ یا تشدد باندې غواړي چې خپل دغه یاد افتر لاسه کی اګوره جی د پاکستان فوج تر نن پورې بنیاد چې وو هغه بیا سره د کشمیر په اړه جنگ وو او په دغه وجوهات لاندې په هغه د پاکستان د بجټ یو غټ برخه تر لاسه کوله او خو په نږدې وخت کې تاسو وګورئ نو کشمیر خو هم تر لاسه ورکړی دی هغه طبيع مکمل خاموشي ده هغه سره د تجارت توافقي کراهتانی پلاوي او بل طرف ته هغوی ته بل هېڅ چاره نه ښکاري دا واحده لوبه صرف او صرف
د د د ډالرو جنگ دی د ډالرو غوښتنه ده او په دغه اړ کې دی دغه ځکه د تکتا سو سټریټیجک ډیپ پالیسی وي یا هر څه په دغه منطقه کې دوه اهم وجوهات دي یو خو دغه چې رسان ډایرکټ په جنگ په نوم ډالرو نام دی په مده دغه ځی وسایل لوټول دي صحیح فضل خان صاحب ډیره مننه در زونه او د نظر نم ستاسو نظر چې تاسو خپل خبر کو منګسر پښتنې درلودلې خو کوم ودان ډیره مننه تاسو مننه